बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मुल्कुर खराखलास्त जावा एडवांस एक्सेप्शन हैंडलिंग सीरीज दे और पदी वीडियो के उम्मीद है नेस्टेड ट्रे ब्लॉक माने कार को no मुल्कुर राजू स्लाइड्स था और स्लाइड्स गुरु चमक सारे नेस्टेड ट्रे ब्लॉक थे nested tray block उसे शेदे when a tray block occurs inside another tray block that is called actually nested tray block मुल्कुर कस्तास ख्याल शही पर मखनी वीडियोस की यानी पर बेसिक लेवल लर्निंग की मुक्ता सो nested if statement हम वेल है और nested for loops हम मंगवेल दी नो दा उमा concept है चकले यो nested यो tray block पर bul tray block के दिन राशि दी ता nested tray block कोई मुल्कुर दिस की मैं एग्जांपल वर्क करे द एग्जांपल द नेस्टेड ट्री ब्लॉक एग्जांपल द जपति बारे प्रैक्टिकल कार कोमा और दलता हम तास तवाई च दी एग्जांपल दो गोरे और बिया तासो जजमेंट तो कहे च तास सर सो शक्ल द पॉसिबिलिटीज कि देश ची मसलन द प्रोग्राम तासो how many possibilities can be execute सही ده كنا تشو قسمه program ده پر څو شکلونو باندې execute کېدلی شي نو تاسو ګورئ ما سره یو سکینر ده بیا ما سره نیم ده او هغې نه پس بیا فور ایگزامپل ما سره یو انپوټ اخلي دواړه د نمبر دپاره انپوټ اخلي او بیا مثلا د نیم لوکیشن دپاره تاسو نه انپوټ اخلي بیا ټری بلاک دی دوه دانې ما سره ټری بلاک ده او بیا یو کیچ انر کیچ دی او بیا اوټر کیچ دی او بیا فاینلی بلاک دی ملګرو راځو اکلپس ته او په اکلپس کې دی باندې پریکټیکل کار کوو چې what is actually nested tray block خو مخکې دینه چې لاړ شو په پریکټیکل کار وکړو مرور کا زموږ د یوټیوب چینل هم نوی سبسکرایب کړی نو هم دا اوس سبسکرایب کړه ظریف بهادری په نوم باندې سبسکرایب کړه او د دې ویډیوز یا پلی لیست چې دی حتما خپل ملګرو سره شیر کړئ ملګرو تقریبا 95 جاوا یعنی ایڈوانس لیول 0 ټو ایڈوانس لیول ویډیوز موږ جوړ کړی دي او اپلوډ شوی دي اصل کې جوړ شوی زیات دي خو موږ اپلوډ کړی تر اوسه پورې 95 ویډیوز دي او نور ویډیوز هم پینډینګ دي اپلوډ کیږي لګیا دي یوازې 69 ویډیو چې دی هغه د object oriented programming دی کلیر ده اوس موږ سره ایڈوانس لیول جاوا سٹارټ ده او موږ ایڈوانس لیول باندې ورو ورو کار کوو لګیا یاستو نو راځي اکلپس ته او په اکلپس کې فور ایگزامپل زه راشم یو نیو پروجیکټ به واخلم دی پروجیکټ ته به ووایم چې فور ایگزامپل nested یا زه به وګورم که دلته ما سره کوم پروجیکټ وي ځکه ما سره پروجیکټ زیاتېږي زه به ایکسپشن پروجیکټ ته راشم او دې کې به زه یو کلاس واخلم صحیح دی ملګرو فور ایگزامپل دا ګورې دا خالي دی نو زه دې باندې رایټ کلیک کوم او دې ته ورته وایم چې ما ته یو نیو کلاس راکړه د کلاس نوم دی وي فور ایگزامپل ټیسټ او همداسې دې کې ما سره دا هم وي فینش میکر نو ما سره ټیسټ کلاس دی ملګرو ډیفالټ پیکج دی ما سره نو زه به راشم دلته به څه وکړم دې ځای کې به اول یو سکینر واخلم نو سکینر دا سکینر به زه امپورټ کړم او دلته به ورته وایم چې انپوټ از اکول ټو نیو سکینر او همدغسې سکینر زه د څه دپاره استعمالوم د یوزر نه د انپوټ دپاره صحیح ده که نه سیسټم ډاټ ان مې واخیسته او همدغسې به زه لاندې راشم اوس به زه ورته وایم چې سټرنګ دی ما سره زه به ورته وایم چې ډي نیم ډیولپر نیم ډیولپر نیم مې واخیسته نو ډیولپر نیم فور ایگزامپل زه به خپل نیم ورکړم ته ظریف بهادري مې ورکړه دا ما سره یو ټیکسټ پروت دی خلاص او هغې نه پس به زه راشم خلاص دا ما سره یو ټیکسټ شو اوس زه راځم ورته وایم چې ما ته یو میسج راکړه سیسټم ډاټ اوټ ډاټ پرنټلن کا او همدغسې فور ایگزامپل زه به ورته وایم چې آی ان ټي ان به واخلم نمبر اول به یو ان واخلم یعنی ما سره یو سټرنګ دی او یو ما سره ان دی صحیح دی نو زه به دلته راشم ورته به ووایم چې ته ما ته څه وکړه زه به دلته ورته وایم چې 10 ډیوایډ کا بای 0 صحیح دی که نه بای 0 نه بای ان صحیح ده که نه داسې به یو میسج ورته واخلم چې 10 ډیوایډ بای ان پلیز پلیز انټر n value د n value ما ته راکړه صحیح دی هغې نه پس به ورته وایم چې n is equal to input dot next int به زه واخلم زه به next int واخلم صحیح دی دا مې واخیسته په دې شکل مې واخیسته کلیر دی نو ملګرو دا ما سره په دې شکل باندې شو اوس که زه اوس به زه څه ورته وایم اوس به زه ورته وایم چې سیسټم ډاټ اوټ ډاټ پرنټلن صحیح ده که نه نو پرنټلن او دې ځای کې به زه اوس ورته وایم چې ته څه وکړه 10 راواخله ډیوایډ که بای ان باندې دا ماته په سکرین باندې شو کوه پرنټ ډبل آر مې لیکلی دی نو دا په سکرین باندې به ماته شو کوي که زه دا اوس رن کوم ملګرو دا تاسو وګورئ دا خو څه پرابلم نه راکوي دا وایي چې 10 ډیوایډ بای پلیز انټر ان ویلیو دغه ټیکس لږ غټ دی ملګرو دا بس دا لږ کم به کم صحیح دی دلته به راشم زه به ورته وایم چې ولاړ شه چې رن ریفرنس پریفرنسز ته او دې ځای کې به زه ورته وایم چې فونټ ته لاړ شه فونټ او فونټ دې ځای کې به زه ورته وایم چې کونسول را پیدا کړه نو کونسول دا دی
نو د دې به زه لږ چینجز پکې راوړم، سایز به لږ کم د دې. فار ایگزامپل 15 نه زه به 13 واخلم، ګورم چې دا اپلای. نو ټیکسټ سایز به زه 14 به واخلم، 13 کم دی، 14 مې کم. نو اپلای مې کم، خلاص. ښه نو دا ما سره ودوي چې 10 پلیز انټر ماته څه وکړه د ان راکړه. نو زه ورته وایم چې 2، نو دا به ماته وایي چې 5. که زه دا بیا رن کوم نو زه به راشم دلته ورته وایم چې دا ځلې 0 مې ورکړه، 10 ان مې از اکول ټو 0 کړو. نو دا ګوره دا یو ایکسپشن شو که نه. نو د دې هینډلینګ دپاره اول به زه راشم دیز کې به ورته وایم چې end of the program system dot out dot println، او دلته به زه ورته وایم چې د program end، صحیح ده که نه، ended. داسې به یو څیز ورته وایم د program ended. که زه دا رن کوم اوس ګورې، که زه چېرته فار ایگزامپل یو صحیح نمبر ورکړم، ما 5 ورکړه، نو 10 divide by 5 is equal to 2، نو دا به درته وایي چې program ended، صحیح ده. خو که چېرته مثلا غلطه انټري ورکوې، فار ایگزامپل ما 0 ورکړه، نو دا بیا یو ایکسپشن دی، ستا پروګرام انډ کېږي نه، نو دا انټرپټډ شو. زه به یې دې لپاره راشم دلته به څه وکړم، دا کوډ به زه واخلم په ټرې کې بیا واچوم. زه به ورته وایم چې ټرې کې واخله، صحیح ده. دا قوس واز مې دا ټریک شو. د دې هغه ما سره شی دی، د دې کیچینګ به څنګه کوم، زه ورته وایم چې کیچ، او دې کې ورته وایم چې ارتمټیک ایکسپشن دی دا ای، او هغې نه پس ما ته بیا ووایه چې سیسټم ډاټ out ډاټ println دا ماته راکړه، او هغې نه پس بیا ما ته ووایه چې فار ایگزامپل arithmetic exception handled، صحیح ده کنه، هینډل شو او بس خلاص. arithmetic exception handle دا ګور دا ما ورته ولیکه چې arithmetic exception handle. مګر که دا تاسو نه غواړئ دا ای ورته ورکړئ، دا ای خپله همدغه میسج تاته پرنټ کوي، چې کوم میسج وي هغه تاته پرنټ کوي، نو ستا به اوس دا به هینډل کېږي. زه دا رن کوم، دا ګورئ که دا ځلې 0 ورکوم، نو دا ماته وایي چې دا ډیویژن بای 0 دی، نو ستا پروګرام اینډ شو، یعنې دغه آخر لاندې چې څومره سټیټمنټ وي هغه به تاته ټول ایګزیکیوټ کېږي، نو ستا پروګرام به نارملي ایګزیکیوټ کېږي، یعنې نارملي به ټرمینیټ کېږي. خو زه دغه په ځای باندې غواړم د دې ای په ځای باندې خپل میسج ورکړم، زه به راشم دلته کې به arithmetic exception handle وایم، نو دا به اوس دا میسج ورکوي. ملګرو زه وایم چې کله فار ایگزامپل زه اوس راځم دیز کې، ګورئ دا ټرې دی چې ټرې کله صحیح جواب ورکوي، یعنې فار ایگزامپل چې فار ایگزامپل که زه ورته وایم چې 10 divide by 5، نو دا به ماته وایي چې 2، بیا هغې نه پس زه ورته وایم چې دلته ما نور کوډ زه غواړم چې رن کړم، هغه کوډ د څه شی، نو زه به ورته وایم چې څه وکړه، ماته همدغه ان اوس دوباره پوښتنه وکړه. زه به یو میسج ورکړم system dot out dot println، او دیز کې به زه ورته وایم چې which index like give me an index like provide an index number ورکړه to access the letter and developer name، صحیح ده. په ډیولپر نیم کې ماته یو انډیکس نمبر راکړه چې زه دا هغه اکسس کړم. نو زه به هلته ورته وایم چې ته څه وکړه، بیا راته راواخله n is equal to، دا دلته بیا راته n راته مساوي کړه، نو دا به زه ورته وایم انډیکس، یا زه کولی شم چې بل هغه ورته واخلم INT مې واخیسته، یعنې دا انډیکس نمبر په دې کې راځي. نو زه به دلته ورته وایم چې ته ماته څه وکړه، انډیکس نمبر یعنې INT ماته مساوي کړه د چیز سره د input dot next INT راواخله. هغه چې کله راواخیسته بیا ماته څه وکړه، system dot out dot println، دا ګورئ dot out dot println، او دیز کې بیا ماته څه وکړه، دیز کې بیا ماته ته دا ډیولپر نیم راواخله، ډیولپر نیم مې راواخیسته ډاټ کیریکټر ایټ دا کیریکټر ایټ څه وکړه END، یعنې دا کیریکټر به ماته شو کوي. اوس ملګرو ګورئ زه دا رن کوم، دا چې کله زه رن کړم دا ماته وایي چې n راکړه، زه به ورته وایم چې n divide by 5، صحیح دی، 10 divide by 5، ځکه ما n کې 5 واچو، نو دا ماته وایي 2. بیا اوس راته دوباره بله پوښتنه کوي چې provide an index to access the letter in the developer name، to access a letter راځي، خو ما د letter لیکلی. فار ایگزامپل زه ورته وایم چې دا اوس نوم دی که نه، زه دا Z غواړم اکسس کړم، نو د زیډ دپاره به 0 ولیکم، نو 0 چې دی زیډ دی، صحیح دی. نو زه دا انټر کوم، دا ماته وایي چې تا اکسس که زی، صحیح ده که نه، تا زی اکسس که د پروګرام ان. خو فرض مثال که زه دا رن کومه، دا ځل ته زه ورته وایم چې 5، نو دا 2 راکړه، او دا ځل زه ورته وایم چې سلم نمبر لوکیشن
یا سلام نمبر انډیکس اکسس کوم نو په ظریف بهادری کې خو دومره کریکټرز نشته ده کنه دومره لیټر نشته نو دا اوس یو بل ایکسپشن رایز شو دلته کې چې دا به هم کاس کیږي چې string index out of bound exception او تا ته بس تا پروګرام ان کیږي نه نو دا میسج چې دا به نه راځي ان د دې ځین لاندې چې څومره کوډ وي هغه به ټول اپ نورمال ډسکنیکټ شي یعنی ایگزیکیوټ بشي اپ نورمال به terminate شي terminate وای فینیش کېدلو ته نو دا نورمال نه دی نو دې لپاره به څه کار کوم اوس په دې ټری کلاس کې راځم زه به ورته وایم کنه چې فور ایگزامپل که چېرته داسې سچویشن راغی بیا ته ماته څه کار کوه بیا ته ماته دغه سټیټمنټ کې که چېرته څوک غلطه انټري کوي نو بیا ته څه وکړه دا به بله ټری کې واچوه دا ګوره دا بله ټری مې واخیسته او دې ځینې به زه دا کاپي کوم په دې شکل باندې کنټرول ایکس به کوم کاپي نه دلته بره واچوم ورته وایم چې دا بل ایکسپشن هم کېدلی شي خو دا کوم ټایپ اف ایکسپشن دی زه بل ته راشم ورته وایم چې کیچ که دا ګورئ کیچ که ماته array index out of bound exception string array دا ځکه دا string array out of bound exception دی دا come on string array out of bound exception string array out of bound exception a می ورکه دا دغه variable شو او دلته به زه ورته وایم چې for example wrong system dot out dot دا ګورئ out dot println او دلته به زه ورته وایم چې wrong index exception has been like is handled دا هم هندل شو صحیح دی کنه دا هم هندل شو اوس نو ملګرو ګورئ زه دا کنټرول شفت اف چې کله تاسو پریس کړئ دا به ټول منظمه شي دا لاین زه به راشم دلته به څو کوم دا رن کوم اوس نو ګورئ ملګرو که زه ورته وایم چې فور ایگزامپل 10 ډیوایډ بای 5 نو دا وایي چې صحیح شو 2 رسیږي یعنی 2 ستا آنسر دی چې 10 ډیوایډ بای 5 provide an index for example زه ورته وایم چې ماته 80 number location دا ماته څه وایي چې wrong index exception is handled دا wrong index ورکړه موږ تا ته څه نه کوو تا ته لیټر نه درکوو چې دا کم لیټر ته اکسس که او د پروګرام انډ ستا پروګرام انډ شو یعنی مطلب دا دی چې دا نیسټډ ارې لارې نه موږ څه وکړو دویم چې کوم ایکسپشن دی هغه په ارې په مینس کې بل ایکسپشن رایز کېږي هغه هم موږ دلته کې څه شی که هغه هم موږ دلته هینډل که صحیح د ملګرو او دې نه لاندې چې څومره ستا کوډ وي فنکشنز وي کلاسز وي نورمال سټیټمنټس وي هغه ټول تاته ایگزیکیوټ کېږي نو مسله نشته دی که دواړه صحیح راځي فور ایگزامپل زه راځم ورته وایم چې ان 10 ډیوایډ بای 3 نو دا ماته 3 راځي 3 پوینټ سمثینګ راځي خو دا چون ارې انټیجر ده ځکه اشاره دار نمبر ته نه راولي پرووایډ ان انډیکس فور ایگزامپل زه دواړه ته فور ایگزامپل دا ته چې 3 نو 3 کې چې د ما سره آی پروت دی که زه ظریف ته راشم تاسو دا وګورئ 0 1 2 3 نو 3 چې در سره آی انډیکس دی نو آی ته په سکرین باندې دی شو که صحیح دی او end of the program اوس فرض مثال که چېرته ماته که چېرته زه فور ایگزامپل اولنی ایکسپشن رایز کېږي نو موږ خو تاسو په د پیلنی د ایکسپشن یا د ټری کلاس په پیلنی ویډیو کې موږ تاسو دا خبره کړې ده که چیرې فور ایگزامپل په پیلنی لاین باندې یا دویم لاین باندې یا دریم لاین باندې تا ته ایکسپشن رایز کېږي د هغه سټیټمنټ نه لاندې بل یو هغه هم نه یو سټیټمنټ هم تا ته نه ایگزیکیوټ کېږي دا ټول بیا اسکیپ شي د دې کیج ته راځي اوس که فور ایگزامپل دې کې ماته یو ایکسپشن رایز اپ کېږي فور ایگزامپل زه دا رن کوم او دلته زه ورته اوله کې یو ایکسپشن ورکوم نو دې مطلب دا دی چې دلته کې ماته ایکسپشن رایز شو نو بیا کمپایلر چیرته ځي کمپایلر د دې نه لاندې دا ټول سکیپ کوي دې ته بیخي راښکته کېږي نه هغه به راشي د دغه ټرای کیج ته او ستا کیج به څه وکړي دا ستا کوم ایکسپشن چې دی هغه به هینډل کړي او نور به پروګرام دوام ورکړي پروګرام ته مخکې به روانې صحیح دی نو دا ځای بیا سکیپ کېږي ګورئ ملګرو که زه دا رن کومه انټر کومه ده نو تاسو وګورئ چې ارتمټیک ایکسپشن هینډل او د پروګرام انډ یعنې ستا پروګرام کنټینیو شو تا نه بیخي بیا پوښتنه ونه کړله چې ماته څه شی راکړه ماته د هغې انډیکس نمبر راکړه یا بل صحیح دی که نه ملګرو نو په دې شکل باندې تاسو کولی شئ چې نیسټډ ټری باندې کار وکړئ ملګرو که څه پرابلم وي ورته حتما ما سره ډسکس کړه زما په هغه باندې سوشل میډیا باندې لیټ می شو یو مای سوشل میډیا زما سوشل میډیا صرف او صرف فی الحال ظریف دی ظریف بهادری فیسبوک باندې دی صحیح دی زه به تاسو باندې دا وښیم زیاتره کسان نور فیسبوک یو بل فیسبوک هم جوړ شوی دی زما په نوم باندې خو زما هغه ریل نه دی زما ریل فیسبوک چې دا دی زه به تاسو ته وښیم دا نو دا زما ریل فیسبوک دی دې کې تاسو وګورئ ملګرو
د ما انفارمیشن د مکمل د پکچرز وغیرہ نو تاسو کولای شئ چې زما ریل چې کوم فیسبوک دی هغه فالو اپ کړئ او ماته کوشش کوئ چې میسج وکړئ ځکه زه په فیسبوک باندې آنلاین یم 24 hours زه په فیسبوک باندې یم. صحیح ده ملګرو نو ښه وخت ته غواړم. خپل خیال ساتئ. زنده باد افغانستان. تل دې وي افغانستان.